تازه خبر د افغانستان اسلامي امارت درې رنګه بیرغ ومانه. د طالبانو ویان زبی الله مجاهد زبردست او په زړه پوری اعلان وکړ. دا چې طالبانو ولی درې رنګه بیرغ ومانه یا د پریکړه چا او ولی کړي سپین بیرغ به څنګه استعمالیږي بشپړ حال را سره روانه ویډیو کې وګوري. سلامونه قدر منو لیدونکو، زموږ مشال پریس چینل ته ښه راغلاست. ملی بیرغ ممکن بیرته برحال او طالبان خپل بیرغ د دفاع وزارت په بیرغ بدل کړي. د طالبانو د حکومت یو شمیر سرچینې وایي چې د افغانستان درې رنګه ملی بیرغ ممکن بیرته برحال او د طالبانو بیرغ د دفاع وزارت د بیرغ په توګه اعلان سي. د طالبانو د حکومت ویاند زبی الله مجاهد نن په یو مرکه کې د ملی بیرغ د بیرته برحاله کېدو احتمال تایید کړی. په دې اړه د ښاغلي مجاهد د څرګندونو ډیر جزئیات تر اوسه نه دي رسنی سوي. په ورته وخت کې د طالبانو د حکومت یوې سرچینې چې نه یې غوښتل نوم یې خپور سي، تاند وی پانی ته وویل چې د طالبانو سپین بیرغ به په ډیر احتمال د دوی د دفاع وزارت د بیرغ په توګه اعلان سي. سرچینې دا هم وویل چې د طالبانو د ملا برادر ډله له لومړي سره د ملي بیرغ د ښکته کېدو لیواله نه وه. وویل سوي چې د جمهوري نظام له سقوط او کابل ته د حقاني شبکې له ننوتو سره دغې شبکې له مشورې پرته د افغانستان ملي بیرغ له ارګ ماڼۍ او نورو سیمو څخه ښکته کړی چې ټول طالب مشران ورسره موافق نه وو. طالبانو په رسمي ډول د دغې سرچینې څرګندونې نه دي تایید کړي. د ملي بیرغ په اړه د زبی الله مجاهد له نننیو څرګندونو څخه ډیرو افغانانو هرکلی کړی دی. قدر منو لیدونکو، ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخري شیبه وکتل. زموږ همدغه یوټیوب چینل سبسکرایب کړي او که چیرته د ملي بیرغ په ټاکل کېدو خوشحاله یاست نو ویډیو حتما در سره شیر کړي. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې، د الله پامان.